په ملګرو ملتونو کې د متحده عربي اماراتو سفیر د دغه سازمان په امنیت شورا غونډه کې په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو پر تړل پاتې کېدو نیوکه وکړه. څه باندې 400 ورځې کېږي چې په افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځیو ته له تګه منع دي. په دې برخه کې هیڅ ډول خبره د توجیه وړ نه ده. متحده عربي امارات دغه مسئله او نور ورته محدودیتونه د منلو نه ګڼي. له دې سره سم د اسلامي امارات ویاند له یوې ترکي رسنۍ سره په امریکا کې ویلي د نجونو متوسطې او لیسې به د شته ستونزو له حلیدو او په تړاو یې د یوې کړنلارې له جوړېدو وروسته پرانیستل شي. بعضی تشویش هایی که خانواده ها دارن، افغانستان کشور است که بعضی فرهنگ ها در وجود داره، بعضی روایات وجود داره، بعضی حساسیت ها در موضوع مسائل ناموسی وجود داره. به خاطر حل این مسائل یک طرز العمل درست ساخته میشه، ای هم اجازه داده میشه و سرش کار جریان داره. لبل لوري له ماشومانو د ملاتړ صندوق په افغانستان کې د نجونو د پاتې ښوونځیو د تړل پاتې کېدو له امله اندېښنه ښودلې ده. دغه بنسټ وایي له زده کړو د نجونو په لرې پاتې کېدو سره به نجونې لا ډېر فقر سره مخ شي. بیش از یک سال میشه که مکتبا بر روی ما بسته است و ما خواستم از امارت اسلامی است که مکتبا را بر روی ما باز کند. هر انجلی هیله لري، بخصوص د افغانستان نجونې چې په سختو شرایطو کې دی ژوند را تیر کړی ده او دوی غواړي چې ښه آینده ولري. له دې مخکې د سیمې او نړۍ وویستو هیوادونو د افغانستان د ښځو د دوستانو ډلې په نوم له سرپرست حکومته غوښتي وو چې له ځنډ پرته له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي پرانیزي.